علم یو غر و سلور زر شاگردان نن پس سروش کو باندې ناسی جاری دا خپل استاز ارمان لري چه اغا حدیث کتاب مرت بیا سوک وای اغا بخاری و ترمیزی بیا مرت سوک وای کن مرخو بی برخی پاتو سو اغا رسول اللہ روایت مرتوی دا دکم گناو دا اغا جا گناو چه نالا رسول صلی اللہ علیہ وسلم حدیث در سو دا اغا گناو چه قرآن تفسیر نوی دا اغا گناو چه حق وای لی نن دور جولا ما او طویل شروع لی پرون فیس از مرخو ملکی سوید زمور دا موجود دا عصر دا علماء و استاز رئیس العلماء افضل دا انسانانو دا دیر علماء و استاز مناظر اسلام حق برس عالم او داسی مقبول عالم چی پنری کی خلقو تا مقبول عالم یو وطن سیرا دا علم او دا عرفان یو غد دن منارو ظالم بزدیل دسمن پخبل بزدیلانا حمله کی پشهادت بلی رسول شیخ رحیم اللہ حقانی دا زمور دا افغانستان غد سرمایه سلور زره کسان د د په درس حدیث کې ناس سلور زره کسان په ټول آسیا کې و ثابت کې چې تاسو سلور زره کسان ناس ناس ګناه څه ګناه زوال چې خپل وطن را ګناه دا و چې د درس حدیث دوی ګناه دا و چې حق وای یو ولا کسان ته څنګه ولا سي یو نر عالم قسم دې په خدای زمر سره یو غټ تاج لاله زما دې په ذات خدای قسم چې پلار می دریوار را ژوند یې سوي دریوار مو سوي کوم دې څه مخابره سوي دا زمر دومره لوی اسلام یا ولا وای کله چې علماء حق او لاس حق عمر سره په ځکه کې پټ کم حق چې د خپل وطن کم مناظرې چې د کوله کم حق یې چې د کول کم وای شاګردان چې درلو ده په دنیا کې د یو مسل نو هغه یو بوزګلا یو مرتد دا را ولاړی د کم مرد ځان لپاره افتخار ور لعنت ستا پر عقیده باندې د یو حقانی ربانی عالم مرد ځان لپاره یو یو غت انعام بوله د ځان لپاره یو لاس تر اړول نه بوله الله عزب الله الف مره د سړی په پاکستان کې شل کار اوسه مهاجر اوسه دی هغه حفاظت وکي موږ افغانان به خلکو ته سست لګیږو ما درواسې په شپږمه میاشت ولاړ ما سره خو ما دروساتي ما خو د دنه علم قدر درلوري ما د ده د کمال قدر درلوري ما د ده د درس حدیث قدر درلوري ما در ساتلی و ساتلی و ساتلی و کله چې مې افغانستان ته درواستوي څنګه شو هی افسوس پر نور باندې دا سرمایه زموږ سره وځي زما دې په خدای قسم ګوره د عوام ته نه معلومي دا یو ډېر لوی زیا مرزوه دا یو ډېر غټه خلا مرزته پات دا د علم یو غر و څلور زره شاګردان نن په سرو وشکو باندې ناسې ژاړي د خپل استاز ارمان لري چې هغه حدیث کتاب مرز ته بیا څوک وایي هغه بخاري و ترمیزي بیا مرز ته څوک وایي کنه مرز خو بې برخې پات شو هغه د رسول الله روایت یې مرز ته ویل د ده کومه ګناه وه دا هغه ګناه وه چې د الله د رسول صلی الله علیه وسلم حدیث دا هغه ګناه چې قرآن تفسیر نه ویل دا هغه ګناه چې حق یې ویلې نو دورې د علما او طویل شروع دي په ملک کې یوه کې دومره زمیر نه رابرداشت نه کړه خدای لپاره د خپلو علما او قدر شروع کړي زما دې په خدای قسم چې د دې افغانستان سره علم کړه وکړي حدیث کې راځي نبی کریم صلی الله علیه وسلم د قیامت دی واه علما څخه دا علامه لاره ان الله الله جل جلاله لا يقبض العلم انتزاعا الله د خلقو د سینو څخه علم نه کشي سپورته کې اول علامه د قیامت دار چې اول واره به علم کوته علم به پورته شي الله د خلقو د سینو څخه علم نه کشي څنګه پورته کې ولكن يقبض العلم يقبض العلماء الله به یو یو عالم پورته کې د دنیا له سره یوازې زموږ په آسیا کې په پنځه کاله کې دننه دننه موږ علماء حقب حقیقین علماء در پنځه زر کسانو زیات ورکړي دي موږ کې یو د خوشحالۍ اثرات مشکل نه